إياك نعبد وإياك نستعين. سورہ فاتحہ 4 نمبر آیات. په سورہ فاتحه کې د الله وحدانیت او داغه صفاتونه بیانېدو او داغه ربوبیت بیانېدو او داغه بڑائی بیانېدا. بالفاظ دیگر په سورہ فاتحه کې د مسلمان د عقیدی اصلاح بیانېدا، چونکه دا ډومبني صورت دی او مسلمان د قرآن پاک ډومبني صورت تناس دی، نو الله رب العزت د عقیدی اصلاح کوي چې رب کائنات به الله غني، د ټولو صفاتونو لایق به الله غني او د ټولو نزيات رحم او کرم به هم د الله غني، او د ورځې د آخرت چې یو لوی او عظیم شان ورځ د داغه مالک بم الله غني. نو چې دا غلوی ورځ مالک الله شو، نو د دنیا د دې ورځو څوک مالک نه دی مگر عارضی مالکان دي. او بیا درته بنیادی عقیده بیان کړه، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یو عمل سره تعلق لري، بل نظریه سره تعلق لري. عمل سره تعلق لري عبادت، ایاک نعبد، ظاهری عبادت بم د الله تعالی کې. کته وی چې زما نظریه صحیح ده او زما عقیده صحیح ده او عبادت ته ضرورت نشته، نو الله رب العزت وی نه ایاک نعبد، عبادت بم کې او خاص بم د الله کې. که عبادت دې د الله اونو کو هم په غلطه او یا عبادت دې د الله نه سوا د بل چا او کو بیا هم غلطه. او بیا ورپسې نظریه بیانې و ایاک نستعین، او اے پاک رب من بخاستانه مدد غواړو. که شرط د اسبابونه بره مدد غواړي، یو خو د اسباب لاندې مدد ته سبب څه شی دی پکار دی، نو خیر دی که یو سړی ته دی ویلې دا راکا او دا والا. اسې سوال کولم بهتر سیز نه دی، بغیر د عذر نه د اسبابونه لاندې سوالم صحیح نه دی. مثلا یو سړی غریب نه دی او پاسي کې ما سره د خدای په نامه باندې مدد وکړي، دا حرام کار دی. حالانکه ته سبب غواړي، پیسې غواړي، علاج غواړي، خو ستا وس کیږي. نو دی کې چونکې د مسلمان د پاره او د انسان د پاره سوالګر انسان چې بغیر عذر سوال کوي، نو د ذلت دی کې، د توهین دی کې او د سپکاوي دی کې. نو الله رب العزت دا ظاهری سوالم بعضو صورتونو کې منع کړی دی. او هر چې د اسبابونه بره دي، نو هغه خو به خاص د الله نه غواړي. انسان تاسو سره د اسبابو په دایره کې مدد کولی شي. ته بیمار تعالی انجکشن ولګي، خو شفا دل نشي درکوله، شفا بدل الله درکې. مدد د سره کولی شي. غریبی تعالی پیسې درکې، خو غریبی دي نشي ورکوله. کی دې شي پیسې درکې او هغه پیسې ستا په بیماری باندې ولګي، نو بیماری د نشي لري کوله. او دا شان عزتمندو ته ګوډي شلي په بدن کې زور نشته، نو لاس خو درکولی شي، خو ستا په اډوکو کې دم نشي پیدا کوله. دا که پیدا کوي نو دا به الله پیدا کوي. دغه فرق دی عزتمندو. نو دی وجنه د استمداد او د استعانت او د استشفاء او د وسیلې مسله درته تفصیل سره بیان شو چې ځان په پوي کې ځکه د عقیدی مسله ده. او تاسو ته ما ویلو د عقیدی په مسله کې الله شک او شبهه نه مني. په عبادتو کې شک او شبهه رااله دوباره به وکي، د نوران شو بیا به وکي، توبه به وکي، استغفار به وکي. عقیده کې د عزتمندو شک او شبهه رااله، نو د عقیدی انسان ته پته نه لګي. مونږ کې شک او شبهه راشي، نو پته ورته ولګي چې 3 رکعاته مې وکړه که 4 رکعاته، نو پته ورته لګي سنسا. عقیده د نسیز دی او پټه خزانه ده، نو انسان ته نخ کاری. دی وجنه عزتمندو زمون علماء کرام فقهای کرام وی تاسو تجدید ایمان کوي او بعض صورتونو کې تجدید نیکام کوي کله نا کله. او بهرحال تجدید ایمان دیته وی کله نا کله انسان کلمه وی چې الله سپته مين لګي، دا سه گفت می دخلې نه وتی،
داسې عمل رانه صادر شوي او یا نظریه کې مې فرق راغلی اسلامي نظریه، نو هغه خو ماته نه ښکاري چې څنګه نظریه بدله شو. اوس انګریزان دي، یهودیان دي، عیسایان دي، نو د هغوی شکل خو موږ ته ښکاري خو نظریه خو یې موږ ته نه ښکاري که نه. زمونږ نه بظاهره بعضې صورت کې ښایسته دي خو نظریه عزتمندو اصل سیز دی. نظریات نو ځکه الله رب العزت دلته نظریه بیانوي، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، او یا الله خاص مونږ ستانه مدد غواړو. داسې نه وي چې ستانه مدد غواړو، خاص ستانه هغه مدد چې د اسبابو نه بره دی خو مخلوق نشي کولی. نو مدد په درې قسمه شو. که انسان د غیر الله نه د الله نه سیوا نه بل چا نه مدد غواړي، دا په درې قسمه دی. یو دا دی چې غیر الله نه مدد غواړي او دا قادر بذات ګڼي چې همدا کس زما مدد کولی شي، د الله نه بغیر هم زما مدد کولی شي. نو دا دې ته ټولې فرقې عزتمندو شرک وایي. اسلامي چې څومره فرقې دي دا ټولې فرقې دې ته شرک وایي، او دې ته دیوبند، اهل حدیث، اشاعت، حتی بریلیان هم دې ته شرک وایي. او دویمه دا د عزتمندو ظاهري مدد د چا نه غواړي، د اسباب لاندې مدد، نو دا هم بل اتفاق جایز دی. هغه بل اتفاق ناروا دی، دا بل اتفاق جایز دی. دریم نمبر عزتمندو غیر الله نه مدد غوښتل په دې معنی سره چې دوی له الله اختیار ورکړی دی ځکه دا موږ سره ښه کوي. آیا دا جایز دی که نه دی جایز؟ ځکه زه د الله نه سوا پیر بابا نه غواړم یا پیغمبر نه غواړم یا ولی نه غواړم، چې الله اصل اختیار خو د الله دی خو الله دوی له اختیار ورکړی دی. آیا دا خبره جایز ده که نه؟ نو زمونږ علماء کرام وایي دا شرک سره مشابه ده، ځکه چې اصلا ورکوونکی الله دی، نو د الله نه ولې نه غواړي؟ د الله نه غواړه. او بعض عالمان وایي چې نه دا خو ورکړه اصل د الله نه ده خو دوی له ورکړه کړې ده. موږ وایو د شرک ابتدا ته وګوره چې دا شرک څنګه شروع شوی دی. دا هم د دقیقې خبرې نه شروع شوی دی. شروع کې عزتمندو د بوتانو عبادت به خلکو نه کو، د اولیاء بخاری شریف کې د اولیاء تصویران ځان سره ایښي د نیکانو خلکو، بیا ویلې دا تصویران برانه ورک شي خراب بشي، بیا د هغې شکلونه او مجسمې جوړې کړي، بیا به ویلې دا ولی دی او ښه سړی دی زما مینه ده، بیا وروسته وروسته ورو ورو د هغې نه سوالونه شروع کړه. نو دې وجې نه شرک په ورو ورو انسان کې راځي، یکدم څوک هم کافر کېږي نه او مشرک کېږي نه، خو په ورو ورو باندې مخلوق له دا طاقتونه مني، تصرفات مني، بیا وایي پیر صاحب هم وایي او مرید هم وایي موږ چې څه کوو زموږ پیر صاحب ته ښکاري، هلکه هغه ته د خپل ملا ویښته نه ښکاري نو، او د هغه زوی هلته اکسیډنټ کړی دی، د هغې پته ورته نشته چې چا مړ کړی دی او څنګه مړ شو، او زی تاڼې ته انویسټیګیشن کوي چې دومره تا ته پردي سړي ښکاري او ټول مریدان درته ښکاري ذره ذره، نو دا خپل زوی د اکسیډنټ شوی دی نو د دې راوباسه که نه. او وی وروره دا ما لیدلی و چې فلاني ځای کې فلاني ووالو، اوس ګوره زموږ لوی عالم په کراچۍ کې شهید شو، نو به چې داسې پته وی ټول امت پې خفه دی، د هر مذهب مولیان پې خفه دي، خرافات یې سیږي انشاءالله که ما لیدلی و فلاني ځای کې او فلاني والی دی، نو بس کیسه به اسانه شي. لوی لوی مشران شهیدان شوي دي، خلکو ویشتي دي، خو بس کیسې ختم. نو عزتمندو چې کوم کسان دا وایي خپلو مریدانو ته چې ستاسو ماته ښکارئ چې تاسو څه کوئ، دا دوکه ورکوي هغوی له د الله نه سوا. پیغمبر ته عزتمندو دا درجه نه ده حاصله، ځکه که پیغمبر ته دا درجه حاصله وې نو نبي علیه صلات وسلام یو شپه یو ځای کې تېره کړه او د عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نهار روک شوی او تر دې پورې عایشه رضی الله تعالی عنها خپله واقعه بیانوي، وی نبی علیه الصلاۃ والسلام زما په زنګون باندې سر ایښی و چې زه خیر دی دلته ایثار شي، غالبا هغه هار پردی و چې دا پیدا شي بیا به لاړ شو. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رالی، دا د عایشې رضی الله تعالی عنها والد محترم او دا په خپله وی د نبی علیه السلام سر زما په غی کې پروت او زه دې پلار داسې اوس کونډلم، سپیډه راله رانه کړه چې ونه خوځېږم چې پیغمبر یې په غی کې پروت دی، وی داسې اوس کونډلم چې ستا د وجې نه دا ټول خلک پاتې شوي دي. نو عزتمندو چې ابوبکر صدیق ته هار نه ښکاره کېدو او ابوبکر صدیق
چې کوم د پیغمبر نه پس مرتبه د صدیق او هغه د خپل لور مدد نشو کولای چې یو هاري ولا را پیدا کړي وي چې روري زیم کنه او خپلانی جګه پروت ته اسی دومره بل په خپل باندې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها څومره د لوی مرتبه خاوند ده هغه ته ولې نخکاره کېدو هغه د ځان مدد نشو کولای په دغه صورت کې او سردار دو جهان مشمال ته تیر کړه چې تیر شوا به ویلې زی چیزو د دې زینه بس نه پیدا کیږي نو چې څنګه اوخ پاس او د اوخ د لاندې هار راووتو نو توبه نعوذ بالله کچرته نبی علیہ السلام ته علم وې او مدد کولې شوې نو دا ټول خلک به دلته د شپې سارول او ځان به په تکلیف کو او دا ټول صحابه به په تکلیف کول نو واضح خبرې دي عزتمندو د پیغمبر ډیره لویه درجه ده کم د غیب خبرې چې الله رب العزت نبیانو ته خودلی دي لکه د جنت خبرې د دوزخ خبرې د قبرونو خبرې نو هغه الله رب العزت د وحی په واسطه سره خودلی دي هغه مونږ د پیغمبرانو منو په پټو سترګو باندې خو چې کومې خبرې الله خپل پیغمبر ته نه دي خودلی یا د کوم خبرې ولا علم نه دی ورکړي نو بس دا غي علم نشته نبی علیہ السلام بخاری حدیث ته یو صحابي هغه وفات شو نو خلکو ویل ډیر الله ته رسیدلې دی نبی علیہ السلام ویل وی تاسو ته څه پته ده چې د سره بداسي کی ما يفعل بي ولا بكم نبی علیہ السلام موږ ته پته نشته چې څه بکیږي یعنی پورا کلی علم او ټول علم دا صرف او صرف الله تعالی لره دی څوک د ځان نه خبر نه دي نو دی وجنه بعضی کسان دا خبره کوي وی من خو اصل کی دعا الله تکو خو یادو پکې غیر الله او د هر ځای نه یادو مونږ یو دې کې فرق دی الله رب العزت نه سیوا بل څوک یو ځای کې حاضر او ناظر نشته بعض علاقو کې باقاعده عزتمند دودا سیم د مشران نو اوریدلې دي چې رست صف کې نبی عليه الصلاه والسلام لزی پری وې دل ترازی نو بیا خو امام لپاره د دې چې نبی عليه السلام مخ کې خپل شاته ودرېږي پیغمبر ته اشاره اړول دم ګستاخی ده پیغمبر وی هغه شاته ولر د امام سے پسې د امام مرتبه ال نبی اسلام حاضرې او د امام مرتبه د نبی اسلام نو چته کړ ابو بکر صدیق ته نبی علیہ السلام اډر کړو چې ودرېګه جمع پړاو کا او چې څنګه خبر شو چې پیغمبر راخاره شو په دغه کې پرده کې ابو بکر صدیق رسته شو نبی اسلام ورته اشاره کوي ودرېګه تا ته ما اډر کړی دی دا به ادبی کې نه راځي ابو بکر صدیق نو درې بیا مرسته شو نو بهرحال عزتمندو بعضی کسانو ته په وړو خبرو باندې مغالطه کیږي دی وجنه الله قران کې دا مسله واضح بیان کړي کافرانو هم شروع کې دا ویل او د شفعاؤنا عند الله ویم ته پته چې د بوتان خوري دي خو شفعاؤنا عند الله دا بد الله مخې ته زمون سفارشونه کوي بعضی کسانو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې आवाज کړو د لرینا هغه مشهور واقعا بیانې صحابه کرام یې لګلو او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یکدم د منبر نواز کو یا ساریا الجبل وی ساریا هر ته سوچ کوا دشمن د باندې را روان دي وی ګوره حضرت عمر سے تخکار او ساریا جواب مو اوریدو او هغه چې رستو قتل بچ او باز وی چې اساریه به حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې ستا आवाज الله ما تر ورسېدو نو موږ ټیک ته بالکل دا کرامت دی کنه کرامت د اولیاء او حق دی خو دې کې اختیار د ولی نه دې کې اختیار د چي د رب کائنات چې आवाज رسي به خو ارزي درځي کرامت من منو چې خرق عادت کار اوشي د یو ولینا نو دا الله رب العزت هغه کرامت ور کړی خو د کرامت اختیار داغه پلاس کې نه او هر ټیم داغه نه صادري چې کله هغه غواړي چې زدا سو کم نکی ګینه ګور حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو ځل आवाज کو کم بل ملک ته ورسېدو خارتا او چې کله د سار په جمع کې وسره خپل دشمن ولاړو هغه نه لیدو دا سیده کنه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په چاړه باندې په پهله صف کې سړی والي نو کرامت کړي یو کړي نو د دې وجې نه عزتمندو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یوالو او نه صحابه کرام نورم په چاړه باندې ووال نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته پته لګې دي شروع نه اعلان کړي وي چې نن جاسوس راغلي دي نن داسې دغه راغلی دی او لهذا نن مونږ سره نه کوو یا یې وروسته کوو
او یا خیال ساتي چوکیداری ته ودرېږئ. نه، دې باره کې زموږ علماء عجیبه عجیبه خبرې لیکلي دي. مولانا روم رحمت الله علیه شعرونه ویلي دي. وایي ګوره چې کله الله رب العزت یو کار کوي نو بیا څنګه کیږي، او چې مخلوق یې کوي نه کیږي. وایي ته وګوره یعقوب علیه السلام ته د هغه نه د یوسف غوندې ګلالې زوی جدا شو، دومره غم یې کو چې د سترګو نه ځان کنډم شو. او مشهور واقعه د قرآن هم بیان کړي د یوسف علیه السلام. خو یې ګوره چې کله د الله په اختیاري نو د یوسف علیه السلام خوشبوی د مصر نه محسوس کړه یعقوب علیه السلام ته. وای زما زوی خوشبو په ما باندې راځي چې الله یې کوي داسي، او چې کله یې نه کوي نو نږدې کوی کې یوسف پروت دی او یعقوب علیه السلام ته پته نه لګي چې زما بچی په کومه سخته کې. نو هغه شعرونه وایي ز مصرش بوی پیراهن شنودی، ز مصرش بوی پیراهن شنیدی، چرا در چاہ کنعانش ندیدی. وی اے یعقوب تو اگور دا اللہ کارونو تا چی یوسف تا تنزدی دا کنعان پا خار کی کوئی کے پروت دے و تا تا پتن لگی. خو کله چې د الله اختیار راشي نو بیا د مصر نه د یوسف علیه السلام د کمیس خوشبو هم تا ته محسوسیږي. نو دې ته د پیغمبر معجزه هم ویلی شي. پیغمبر معجزه وشوه بیا کمیس او نږدې یوسف علیه السلام په جیل کې څومره سخته تېره کړې ده، یعقوب علیه السلام ته پته نشته. او بیا د مصر عزیز مصر په کور کې به څومره سختې تېرې شوي دي، د ښځو په دغه کې مبتلا شوی دی او الله رب العزت حفاظت کړي، خو یعقوب علیه السلام ته پته نه لګي. او بیا د مصر په بازارونو کې خرڅ شوی دی په لږو لږو روپو. الله قرآن کې وایي ببضاعة مزجاة، ډېر په کوټه پیسو باندې خرڅ شو، ډېر لږو پیسو باندې زما او یوسف خرڅ شو. نو که یعقوب علیه السلام ته پته وی د خپل زوی به په کوټه پیسو خرڅولو ته پرېښی وی نه چې د الله مدد نه او د الله امتحانی به پته نه لګیږي. نو و ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے ربا مونتان خاص مدد غواړو، ستا مدد چې شامل حال نوي. نو پیغمبر تم تکلیف رسی، ولی تم تکلیف رسی، بادشاہ تم تکلیف رسی، گدا تم تکلیف رسی. او چې کله ستا شامل حالي نو یو میږي ته هم څوک څه نشي ویلی بیا او هغه بچ کېږي. نو د دې نه معلومه شوه عزتمندو د مخلوق ته به مشکل کشا نه وي. مشکل کشا څوک شو؟ بعضې کسان وایي عجیبه عجیبه خبرې کوي، وایي یو بوتل قبض کشا کیدی شي او علي مشکل کشا نه شي کیدی. وایي تاسو وایي چې دا بوتل قبض کشا دی او دا پوڼۍ چې کوم دی قبض کشا ده. موږ داسې مثال مه ورکوه. علی صاحب د پاره مشکل کشا اصل کې دوه معنی دي. علی رضی الله تعالی عنہ ته بعض صحابه کرام مشکل کشا ویلو او بعضو دغه کې راځي حل المعضلات. خو د دې مطلب داو چې کله سخته خبره براله او سخته مسله براله نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ غوندې صحابي به ویلي علی راوغواړئ، دا په هغه کې کمالو، دغه علم ډېر ناشناو. نو مشکل کشا مطلب مشکل مسئلې به هغه حل کولی. نو مشکل مسئلې خو یو مفتی ته ورشي هم تعالی مشکله مسئله حل کی. نو مجازي معنا سره انسان یو کس ته مینه مشکل کشا، یاره زه دا ډاکټر زما دپاره ډېر مشکل کشا و، اپریشن یې وکړو ډېرې سختۍ نه وویستم. نو خو دا خو د اسبابو لاندې و، هغه به مسایل حل کولی. او مشکل کشا که په معنی حقیقي سره علي چې بغیر د سببونو نه مدد کوي نو بیا خو شرک شو یا وهم د شرک دی پکې. نو علی سے بالکل منو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هم د باره کې ویلي لولا علی لهلك عمر، که علی نه وی نو زه خو به هلاک شوی وی دې مسله کې، زه په سم نه پوهېدم. علي صاحب سره ده یو ځل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو ښځې له سزا ورکوله، بدکار تې شوی و. دی ویلې علي ته آواز کوي، علي ورته ویل چې نه حاملې ښځې له به سزا نه ورکوي تر څو پورې چې حمل نه شوی.
او ماشوم لپی ورکوي او حملي. نو حضرت عمر صاحب ویلي او خدای چې علي شته د دې مشکل نه ویستلو، نو مشکل نه منه مشکل مسلې به حل کولی. خو اوس به دام نه وي که څوک مجازي طور سره وي به هم نه وي، ځکه دا د اهل باطل خلکو شعار دی. هغوی په حقیقي معنا سره علي چې څنګه الله مدد کوي دغه رنګ علي صاحب مدد کوي، فلانې مدد کوي، فلانې مدد کوي. نو اوس به تک په سمې معنی سره وې ته به نه وي. کله چې یو کار د باطل خلکو شعار جوړ شي علامت، نو بیا به هغه ته هغه لفظ نه ته لکه قرآن کې داسې راغلي دي. قرآن کې به یهودیانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل راعنا، راعنا زمونږ رعایت وکړه. جایز لفظ دی، خو د هغوی مطلب به دا نه چې رعایت وکړه، د هغوی مطلب دا و راعنا لږ بیا راښکلو ای زمونږ شپونکیه. نو راعنا لفظ صحیح لفظ دی، رعایت په معنا دی، خو الله رب العزت د دې لفظ د منع وکړه. یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. د راعنا لفظ په ځای باندې دا وایي انظرنا، جی ہمیں بھی دیکھیے. زموږ دې خبرې تم لږ میلان وکړئ، ایک نظر ادھر بھی، زموږ خلک ایک نظر ادھر بھی انظرنا داسې وایي. راعنا مو وایي ځکه دا غلط خلک دا لفظ وایي، معنا یې صحیح ده خو غلط خلک یې وایي تاسې مو وایي. نو دی وجه نه اوس به مشکل کوشا که په معنا صحیح سره هم سړی وایي بیا هم د دا لفظ نه وایي، ځکه دا د غلطو خلکو شعار دی. نو بهرحال عزتمندو اصل مشکل کوشا دستگیر رب کائنات دے. تاسو ګورئ حاجرہ بی بی میدان کې پاتې شوه، ابراهیم علیه السلام ورته کجوري سودا پرېغوسته. دا توکل نه خلاف نه دي چې هغه واپس ته را روان شو. حاجره بی بی وی اے ابراهیم ته مونږ چاته پرېږدې دې لقو دغ صحرا کې، زه وګوره ښځی ما زما وړوکی قطره بچی دی، خبرې نشي کولی، زما یارو مددگار څوک نشته، زه به څه کوم؟ او لقو دغ صحرا دي، نه کور شته نه اونه شته نه بوټي شته، زه به څه کوم؟ نو ابراهیم علیه السلام ورته خبرې مو نه کړې، صرف داسې ګوتې ونیوله چې الله شته. څومره متوکلین خلک، زما به الله مدد کوي. نو مخلوق خو نو کنه ځکه ویل ګور دلته خو څوک شته نه دی، دا به څه چل کېږي؟ ورته الله شته، بغیر د اسبابو نه به یې دله درکوي. سبب خو مخلوق ورکولی شي، خو الله بغیر سببو نه مدد کولی شي. نو دغه وخت کې دی حاجره بی بی یو لفظ ویلی او سردار دو جهان په حدیثو کې ذکر شوی دی، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې په بہادرۍ کې بیان کړي. وی اذن لا یزیعن الله، اے ابراہیم چل چل تو چل، چې تا برګو ته ونیوله اے ابراهیم زا استزا شاته مګورا، چې ته الله شته نو په الله باندې الله به زما مدد کوي. اذن لا یزیعن الله، یقینا الله به عثمان ضایع کوي. نو بیا چې الله مدد کوي نو هغه ورکوټه اسماعیل چې بالکل د بدن قدر او اسی خپې والی په جړاګانو کې الله رب العزت د ځمکې او نولد داسې اوبه راویستلې چې موږ او تاسو هم په هغې باندې فخر کوو د زمزم اوبه. کله چې انسان په الله باندې توکل وکړي او د الله مدد، نو الله وایي وإیاک نستعین، ایاک نعبدو، نو عبادت پکې او د الله نه به مدد غواړو. په عبادت سره الله ملوي. علامه اقبال وی کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے. وی سار نشی را پاسی دے، سار نشی را پاسی دے، دشپی تاجد اللہ نشی را پاسی دے. کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں نیند تمہیں پیاری ہے. تو اللہ سره مینه ده، کم دی خوب هم نشي پرې غوسته وي، الله سره مینه ده، خوب سره دی مینه ده، سار نشي را پاسې دی الله سره مینه ده. بیا وی تب آزاد پہ قید رمضان باری ہے. وی چې کوم داسې آزاد طبیعت والا دی، د رمضان روجی نشي نیولی. تب آزاد پہ قید رمضان باری ہے، تم ہی کہہ دو
یہی آئین وفاداری ہے. روزه د باندې ګرانه ده او زه د الله وفادار یم. وی وفاداری دی ته مړه لګو شرمېږه الله د پاره را پازې دی نشي رمضان روزه نشي نیولې او الله سره مې ډېر مینه دوه تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں. تاسو که چې خپل جذبه نی او یو بل سره مینه محبت نه کوي بس د محفل خوندونه ختم شو. او چې مذهب ته لري کی وای مړه مذهب پکې چاره وسته وای ته پکې چاره وسته وای. قوم مذهب سے ہے مذهب جو نہیں تم بھی نہیں. چې مذهب پکې نه به تم نه به ټول خر او انسان برابر دی چې نظریه پکې نه او ته مذهب پکې نه منې نو به خو خر او انسان برابر دی. نو دی وجه عزتمندو د الله حمد او ثنا بیان شو پدې کې رحمان بابا موید الله حمد بیان کوي. اغه سوی وی ګوره هسې کردګار دی رب زما چې صاحب د کل اختیار دی رب زما. ایاک نستعین کل اختیار الله سره دی. رحمان بابا په ایاک نستعین پوه شوی دی. بیا وی همگی بزرگواران چې څوک وایي تر همو بزرگوار دی رب زما. وی هر چاته چې څومره غټ وی وی د الله نه غټ نشته د صفاتو اعتبار سره او الله قدرتونو لحاظ سره. نه هیڅ حاجت پچا باندې موقوف دی نه د هیچا منت بار دی رب زما. الله چا د حاجت نشته د چا منتونه نه کوي منت والا انسان دی. لنستی د هستی صورت پیدا کړ ہسی رنگ پروردگار دے رب زما. د نش نشته کړي نور څه وي دغه الله نه مدد غواړي. هم صانع دے د جملو مصنوعاتو هم سامع دے د هر گفتار رب زما. چی چیری نه مثل نه مثال شتا د هغه اترو اتار دے رب زما. هر تعمیر چې د دنیا او عقبا دے د همواړو معمار دی رب زما. خواننده د نانویسو صحیفو دی داننده د هر اسرار دی رب زما. د پټو خبرونه الله واقع دی که ظاهر دی که باطن دی که مابین دی له همو خبردار دی رب زما. که پیدا که پوشیدا که اوسط دی په همو وقفدار دی رب زما. وقوف من خبردار شریک نلری پخپل باچاہی کی بی شریک شہریار دی رب زما. حسین چی واحدی دل عجزا خلق وی یو بی و یو بزکی چی عاجز بی دبل نوینا. حسین چی واحدی دال عجزا پا واحد وجود بسیار دے رب زما. دے یو خود ټولی دنیا کارونا غرب کئی دی تا مگورا چی یو دے دی تے گورا چی دا کائناتی سمرا کارونا کری پا واحد وجود بسیار دے رب زما. حاجت نلری دبل چاو یاریتا لهغو سره چې یار دی رب زما. د چا چې الله مددگار شي به د چا مدد تیم ضرورت نشته. سحاجت چې د بل خوا ته غواړم سحاجت دی چې د بل خوا ته غواړم په خپل کور کې هم کنار دی رب زما. بل کور ته ځي او الله داسې نه چې کوم ځای کې ناست دی هلته وګوره هلته سره هم کنار دی ناست تا سره دی.